خانو ګرانو قدرمن د کتونکو دی وړي شانتي د مینه پس یو ځل بیا خپل خوندور پروګرام ګلف ټایم لایف کې تاسو ته هرکلی وو. هلو هلو سو خبره کوجی. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. زمرد صاحب اشرف غارو کوم سعودي عرب ریاض نه. ما یو تاسو کوم مفتي صاحب نه ها جی چې دا څو کتی چې دی دا د نبی علیه السلام د وخت نه چالو شوی کنه دا دنیا جوړه شوی دا تاریخ چالو دی. د ټلیفون کال د سوره ز پوه شم په سوال باندې هغه دا و چې دا هجری کال د رسول الله صم نه اول شروع شو کروستو شروع جی جی دلته دوه خبرې دي. خدای پاک یو لمر پیدا کړی دی یو خدای سپوږمۍ پیدا کړی ده. بیا دا سپوږمۍ با کله وړی کله غټی کله ګولی کله نری نو خلکو تپوسو که د رسول الله صم نه چې دا سپوږمۍ ولې غټه وړه کیږي. قرآن پاک کې الله پاک فرمایي چې یسالونک عن الاهله دا خلق تانه د هلال باره کې تپوس کې د میاشتې باره کې چې دا کله نری کله غټی کله ګولی نو قل هي مواقیت للناس والحج. خدای پاک ووی چې دا د حج د پاره او تا چې کوم د عبادتو موسم دی داغه د پاره دا یو وخت دی دا یو ډیوریشن دی دا یو پیریډ دی. اوس دا سپوږمۍ او لمر دا دواړه د الله پاک پیداوار دي دواړه خدای پیدا کړي دي او افسوس خبره دا ده چې دا سیزونه ټول زمونږ دي د مسلمانانو خو مونږ ځینې سیزونه نور خلکو ته نور مذهبونو ته پریښي دي چې نه نه دا د دې مذهب دی دا د دې مذهب دی دا د دې مذهب دی. کال چې کوم دغه د ډیوریشن دی هغه دی 365 دین درې سوه پنځه باندې شپېته ورځې د لمر په حساب سره چې کوم ته مونږ عیسوي سال وایو او د سپوږمۍ په حساب چې واخلې نو دا یولس ورځې کم دی دا د 354 دین یولس ورځې فرق دی. قرآن پاک کې د دواړو ثبوت مونږ سره شته چې خدای پاک د اصحاب کاف واقعا کله بیانوي نو خدای پاک دا وایي چې 300 سنین وزدادو تسعا درې سوه کاله یا 309 کال دا خلک ودو. هغه چې نن هم ته کالکولیټر والې که د قمري حساب سره واخلې 309 کال کیږي او چې شمسی سره واخلې 300 سال کیږي. بیا دا دی چې لمر باندې زموږ لکه د لمانځه او دا څه د سحر د افطار دا ټول اوقات زموږ په لمر باندې دي او چې کوم د حج موسم دی زکات موسم دی روژه دا عید دا ټول په سپوږمۍ باندې دي. نو دا کالونه د اول نه لکه را روانو چې کوم زمونږ باقاعده هجري کال دی دا چې کله د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ زمانه وه نو په دې کې اسلام ډېر خور شو لکه هغه تر پیښور پورې تر خراسان پورې دا علاقه فتوه شوه فتح شوه تر افریقې پورې دا علاقه فتح شوه. نو بیا سرکاري ډاکومنټیشن چې کوم دی هغې کې د تاریخ ضرورت و. نو بیا صحابه کرام جمع شو چې ودنه چې مونږ یو خپل تاریخ اجرا وکړو نو هغې دپاره بیا دې ووایي چې په دې اسلامي دور کې کوم داسې غټه یو واقع شوې ده چې د هغې نه مونږ خپل کال شروع کړو یا هغه نوم مونږ خپل کال ته ورکړو. نو چونکې غټه واقعه د هجرت واقعه وه چې په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام د مکې معظمې نه مدینې منورې ته راغله نو هغه هجرت ورځ چې کومه ده که نه هغه دې کېښله چې بس په دې ورځې باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی و. نو دا نه دی چې لکه په یک محرم هجرت شوی و هجرت ربیع الاول په میاشت کې شوی دی خو د دې نه اول چې کوم کال و نو ورې چې محرم میاشت روانه وه نو بس هغه یکم هجري چې کوم دی هغه ځای نه هغه کال شروع شو. نو اوس لکه مونږ یو ته اسلامي کال وایو یا هجري کال او بل د شمسي کال.